السلام علیکم زما ګران او زړه ته رانږدې مینهوالو سلامونو ته هرکلی کوم. خوښ یم چې له تاسو سره په داسې یو زړه پورې ویډیو کې سره یوځای شوم چې عبارت ده له فیسبوک کمنټ څخه. زما ځانو تاسو خو ګورئ نن مو داسې چالی په ویډیو برابر کړی چې رنګه کمنټ څنګه کولای شو. رنګه کمنټ لکه سور رنګ، شین رنګ، آبی رنګ، آر رنګ ورکولی شو. مثلا لکه تاسو داسو ګورئ دا کمنټ ده، دا کمنټ څنګه کولای شو تاسو ورته وګورئ. دا ګورئ اورنج نارنجي کمنټ شو. مثلا دې ته څنګه بکګراوند ورکوو دا به هم ګورو. دا به پیس کې تاسې زه به اصلي مقصد ته راځم. خیره تاسو لږ گزاره وکوئ ورونو، زه دې ته خط ورکوم. نو څه شی لیکم دا تاسو ګورئ رنگ ته ګوره، کالر هم بدل شو، بیکګراوند یې د بیکګراوند رنگ هم بدل شو. تاسو به څه وکوئ ځانو؟ تاسو به لومړی لاړ شئ، لومړی تاسو لاړ شئ دا فیسبوک لیټ نه ده، دا ډاونلوډ کوئ له پلی سټور څخه. دا د پلی سټور ده، پلی سټور به ووهئ. کله مو چې پلی سټور ووهه بیا دلته ولیکئ فیسبوک لیټ، دا فیسبوک لیټ ده. دا مو چې کله ووهه هغې نه بعد څه کوئ خالی ځانو فیسبوک لیټ هم چې کله هغه که ډاؤن کړو دماغ خو تیار ډاؤن کړو زه به یې اوپن کوم. مثلا ما اوپن کړم ښه، دغه لینک چې موږ کاپی کوم زه ګورئ تاسو دلته زی پیسټ کوم، دا لینک لکه مه کیږي. موږ به لاړ شو ګرانو عزیزانو، لاړ به شو. که تاسو یو سی براوزر لرئ یا کرومی براوزر لرئ تاسو هر یو کې کولای شئ. دلته به ولیکئ تاسو چې شی اف بی کالر کوډ، دغه د تیار راغی دلته. ما ځکه دې کې راجستر شوی یم، دا د تاسو دا ووهم. کله مو چې دا ووهه دغه لومړی ټیکس تاسو ګورئ، هاو ټو رایټ کالر ټیکس آن فیسبوک فونز نایجیریا. تاسو دا ګورئ، دا هم چې کله ټیک مارک دې نه بعد به تاسو راکوشي دې ته. دغه تاسو ګورئ دا دې ساحه کې، دغه ساحه کې ګورئ کالر کوډ. دا کالر کوډ دغه ساحه چې دغه ټولو ساحه کې تاسو کېدلی شئ چې دا کالر کوډ تاسو ځان ته هغه کې انتخاب کوئ. ښه، دلته بیا کالر کوډ ما تر څو اورینج کړی، اوس به زه زیړ کړم. دا زیړ ته بری شو یلو. کله مو چې یلو کړم دا به ټول دا رقمي کاپي کوي ځان سره. کاپي مو چې کله ووهه دې نه بعد به تاسو راشئ چېرته فیسبوک ته، مالته فیسبوک ته. یو چا کمنټ کوي یو چاته، خو تاسو کوشش وکړئ چې فیسبوک لیټ به ځان ته خلاصوئ. لومړی به فیسبوک لیټ خلاصوئ، هغې نه بعد به دا کمنټ همغې کوئ، سرچ کوئ، د هغه نفر نوم لیکئ او دا به کاپي ځان ته رالیږئ. دا اوس پاکومه همغه یلو والا وهم، تاسو دا وګورئ. اوس یلو کې مثلا دلته لیکم کالر یو نوم ورکوم، نایس نوم ده ورکوم. مثلا بوک نوم ده ورکوم. مثلا تاسو به چی کوئ دغه ځای کې دا مثبت علامه چې تاسو ولیدله دا به سنډ کوم، بیا هغې نه بعد مثبت علامه بیا تاسو ته وښیم. دا ده ګورئ اورینج مثلا دا ده ده زیړ ښکاري ګورئ تاسو ورونو، زیړ شو. تاسو دلته وګورئ کله چې تاسو همداسې رنګ هلته لیږي، مثلا دغه دا ډېر شیان لیکم کنه تاسو وګورئ دا څنګه کولای شو. دلته نه ده دغه مثبت علامه چې تاسو ګورئ، د مثبت علامه یا د پلس علامه دا به ختموو. کله مو چې دا ختمه کړله، دا مو ختمه کړله د علامه، نو هغې نه بعد به تاسو دا ولیږئ سین بیکئ. ونه شو دا وجه دا وه چې دغلته مثبت علامې کې ما فاصله ډېره ورکړه. مشکل نشته، دوی به جوړ شي انشاءالله. دا زیر شو ګورئ. ښه، دې ته بکګراوند څنګه ورکوو؟ دا مثبت هم لرې کوو، دا اف هم لرې کوو. مثبت هم لرې شو، اف هم لرې شو. دلته بیا داسې کوو، دته وګورو بکګراوند ورکوو. ګورئ او بخې بیمې له یاده وته و. دا